قاری صاحب قاری صاحب قاری صاحب څنګه د کم کم نانه مانه د فخکړې چې ورپسې بودی زو ولا د سې دې چې بس مثال جب سره یو خبره درته وکم کزماز لو پختې ته به وتختې او دا خل د سې دې چې دې وز منګه سره لغیو خو بکالي سره ولې پسترګو کې مراد نه کیږي یو د سې چې لکه د کور موټر وند سې قاص او ساختمان سره د پسترګو کې مراد نه کیږي وستو وسته به یو مجاهد به وګوري چې هلته وې جو د خدای لپاره د منګه کم من خلک واشنگټن کې ولا کد سې دا شي شو دا د سره کوم دې کمه تیګه وی باسلې نو زمونږ د احمد ولی وتک یو زل بیا ټول افغانان ته مبارکي ویم چې د آذربایجان سیال ته خپل ماته ورکړل او ډیر په لوړ توپیر باندې او داسې درې رنګه بیرغ وزل او ټول افغانان ته د زړه له کومې مبارکي ویم همیشه تل تر تل تر تازه او خوشاله اوسی عجیب سیره څنګه جوړه قربان شم ورو مننه تاتون اندوالان بچان دوستان چرګان خورازان وخت اختان ګلالي اپشن نه لري ګلالي چې شوې دلته ماشاالله ټول ک جلا دیو چې صاحب بچان خي دالته یو ورور لیکلی دی چې هغه د پاکستان هغه په اخر کې یو دوه چکیز نو په ټیم باندې نیولې ته نو مې ده نو نه نسیم شاه په سیمه د قندار نه خلک راغلي دي چې دا به مونږ ته راک بل هغه قانونو باسته نو به مجبور ورکی وس خو نشي ویل چې هغه غړځنه نه مله نو قانون جوړ کړی او موږ خلک خریداران ور پسې دي چې دغه بل 2 روپۍ ټیکټ لګیدلې نه اوس عجیب سیره د سیده چې هغه قانون کاغله دي زنه چې چا دا وو کړه لک باندې څنګه چل دی عشق شوې مو عشق شوې مرا وسرو قانون کې هغه لیکلي دي چې ورکول شي عشق شي بس دغه د نو زنه سره دا غي راوړي موږ مخ یو پښتنه وکړه لوي دا ګوره دا ودونه خو چې بکېدل جلکی به په ډولې کې وړل ګل پوش کې به وړل الک په چي کې راول ودا نسیم شابه من قندار ته په چي کې راول اسمت قانیه ته په نکاح ولا یو ټوکه مې خلته راغلی و خو زه نه کوم داس ما خل بیا لیک زره جرند غونډه ده نسیم شاه د پاره به اسمت قانی خې په نکاح هغه نکاح پلار به ته قاری صاحب او کنه ولا زه به نه خو دې مې دا څه خل کو نکاح پلار مړه دې کړو نو دا دې باران نه دې نه وې دا کړو منګه د خپل د پقاری چټول مری جنگونه کړی کله می لګولې د بلاتو لا سره ولا په داسره ولا کسر باندې کلمې لګولې دینه مرل تنگ د وسترات د ډیره اغه راته کوي تاسو کوي ما مخ کې ټوئیټر مې تعقیبو په ټوئیټر کې اسمت قانی لیکلو چې نسیم شاه ما په اړه کې رسیدلې ده په ونده کې ما ته رسیدلې ده او پایش ملای ډیزلی نکړه د نسیم شاه باید اسمت قانی ته کو نکړه تا خو مخ کې د کوکو کوکو ډیر زم باسه چولې ولته کو باندې خو ما پای سره جنگ نه دلته بل رورم لاندې د کوکو ډیر صفات کې مالې په کوکو سره خپه کیږي ولا چې جنگ بسره وکړو په کوکو باندې کوکو ماشوم دې ماشوم باندې جنگ استي و سره کوکو ماشوم نه ده لغړځ نه ده تا څه ونه د خدای بندګارو ته د داخلي ولا لاس کې دي بلکې داخله دې بندګار نو خبره داس د ملګرو چې ډیر ملمندې سي ټوکی کو کنه زه د سیم د دې دوی مولایان د دې دوی د پارلمان کې د اسمبلی کې دوی کې ورته وی کنه دې کې د مسلمانان نه ناشتي ولی په خاکره څو غاک پورته نه ولی د څه چپ پاتې دي ټول مولا پزر رحمان بل بل د مدرسې د دونه چې د دوی د عدالت رسید اعلان نه کړو چې د نه عدالت دي هغه ته ګیره په مخ ته سپیر نه خو دې کور رنګ بلچیر لاس کې سبیل نه پسی وزه د خرکوس د مولا و چې د کار کړی دا په دته په دې ساحه کې اسمبلی کې ناسو دا بیل پاس کړو دا خو مم نه وي غوتا شي دا ټیک ټاک ناسو ټول پاکستاني په سارا خسته وی چې د ګر اسرائیل کې نه دي شوی هغه پاکستان یعنی چې دا ایما په یاد ګرنه سوشل میډیا باندې چې زنده باد پاکستاني ویل په ټیک ټاک کې ټول لای په غلي کنځام کوي تاسو آرمی ته تاسو مسملای ته تاسو وکیلان ته کنځا کوي په درات وی موږ دلته په درات ملګر حالت د سیال په ټیک ټاک کې ما دا غی لای ته دا موضوع هغه کړه کله مال فیسبوک ولا کا کتلې در چالو زه لا د سی کنځاګانی شو خورا په خلوص روان دي زړی خمه غی ورته ونی او زړی دا موضوع ده په ټیک ټاک کې ما خپل اجراګان ولیدل په خپل آئین پورې خندلې یعنی د پاکستان اجراګان ما په ټیک ټاک کې ولیدل چې نن د پاکستان په اساسي قانون پورې د رشخن وها یو اجرا چې راځيږي د یو ملک په خپل اساسي قانون باندې رشخن وې د یو ملک اجرا چې راځيږي هغه د فضل الرحمن رشخن وې د یو ملک اجرا چې راځيږي هغه د حقانی مدرسې په دې ملایانو باندې رشخن وې دې ملایانو ته شرم پکار دي دا ملایان باید خپل په خپل نور ځانونه مړ کړي کې بيخي غیرت نشته که په دې کې لږم غیرت وي هغه انتحاریان چې موږ تر به کول زما اردو پر وژله هغه انتحاریان د نن دی اسمبلی ته سم کی دا لاس ډیزلی دی په واله زوي دا اسمبلی کې دا پارلمان کې دا مرتدین مسلمانان نه سيزه بلونه پاسې دا دی پر واله زوي دا کافر اردو د پاکستان دی پر واله چې هغه دې ته حق ورکړي دوی خو چې پاکستان کا معنا لا اله الا الله اوس نو لا اله الا الله کې چیلې راغلي دا په کوم
قران کوم کتاب کې راغلی چې الک الک توعده کلی واته کارانو پاری صاحب ترا کا بیلچا ترا کا دا ډانګ نن ډاګ نشته نو را بیل بیا به ورکه په خانه کتی بیا به ورکه په خانه کتی ولاندې بل بيدل یالته کوڅه کې خو دا وایي ولې بلچی ته لاس نه کوي کورم لنګ شه په خدای غاکابل کې واخه ځو بلچی ته لاس ودا اوس ګوره بلته سپی من ته د افغانستان بیره اوسه کور دی لنګ شه کدا سپی ورسول لګینې ته په خلص پیګي کور دی لنګ شه بلچی ته لاس کا کور کې کوم یو واغه لري ځوانه لکه ملکه لري ټلیفون بچو چې کور نه ونه نو چې په ناڅاپه کې نه کا پټړلې بیا به چی په کوي والا که سم په دې کې مشو خو هم باندې وخت کوم مسلمان وي هلمندې صاحب المندزه په حضور باندې ولک بوزو نه دا قانون تورته جواز ورکول شو کنه کدا وځه جواز دې اشخشه ظالمه ته څو هجي اندې د پاره چې هغه کل عام سره بازار سره ټوکري سره بام په سر دا وز دسی شو په دنیا کې یو دانه هغه شادي او یو دانه دغه بازي حیوانان او یو دغه سیده هغه دی وز نور خپل شرم نشي پټوله چرګه چرګه به څنګه خپل شرم پټ کی بلار روان وسیږي وزه به څنګه خپل شرم پټ کی دا وز د دې مغه بس څنګه یو کار کول شو یلمنده صاحب یو کار کول شو چې دا قاری خوسته هغه ته په نکاح کوم لا پزل رحمان ته دا زمنګ نه دی په کار دا چړن در واخلي آلته ورور دا قاری بیل چل نه چې بیا څنګه شي دا غونه دا غاسي کار نه ورسره کوي منګ خپل هغه کار څه نه نه قران د منګ ته شرمې دی لويسته کې یار دا نه دی په کار دا ورکه دا قاری بیل چل ورکه نه پزل رحمان دی په نکاح کوي هغه نه په کې هغه راو لويسته قانې ته په نکاح کو اخر کې ټرې د سیدې زما د نظر خلق الانسان او ضعيفه هر انسان نه اشتباه خطا کیږي خو زه فکر کوم چې خپل کې وننه خلو بهر ته یو چې بهر ته ټول شو بریچ او شل کاله خو موږ د خپل کې لږ زمينه وکو کنه پرې دي چې مسلمانانو په خدای ګوري د غلط دغه دی وتند کې سهالو راځي چې دلګي یو نوې سیستم را برابر کو نوې د ځوانانو ټولنه یې نوې غي د خپل کې یو د بل مکوي خپل کې مینا او کې خیر د کله به مانه ګنا کیږي کله به تانه کیږي کله به غینه کیږي عجیب سره خیر د زړګیا کله کله مونږ چې په دې هغه قاری صاحب هغه په چپ کوناټي بل څه خوراله کی کوناټي خورل نه چې نه حسابي هغه زمونه مزلګیا خو خبره د سیده چې بیرته لکه یو چاته چې وای چې مطلب ته د سې نو کاغه نفر ست خپل د وطن نو دا د سکیږي لکه زما د نظر نو خو څه بنه وایم ځکه خیر دې زملګرو د سې د منګه ټولو کې اشتباه ممکن به موغه کې بمی عارف بیل چې سره دی وهمه شپه نو غواړم دا تخم ته دا تخم لږه خوراغله دا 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 سې دا باید پزان راوونه ته ورو دا تخم دا دی بیل چې مل شو تخم نه دا دا تخم لږه خوراغله دا باید زر مغه کو لري بس معلومداري دا تخم دغه دا غړی کی وسه سید دا منم چې دا ملامت دی او د ارڅ کړي دي ارڅ چې شوی دي همدغه و چې مخکې به ویلې چې دا تختیدلې دي او دلته عیاشی ده او دلته کلیسیا ده او دلته مطلب او کلیسیا جوړ کړي وس خو دې مونږ ته یو څو کلیسیا څوک راو خو چې دلته وګوره دا هغه کېده وس احمد بدو او کلیسیا دا هغه د اشرف غنی کلیسیا څه کوله دا خو دې ورځ دا قاری خوسته مونږ ته خو کېدنه ابه هغه ته هغه ته ځان خو دې لیدې ته وس پورته پر کلیسیا پر مشران دی پاکستان سره دا شل کال پندغه باندې سره تیر کو ته ما منګ باندې جهاد پیتوار کوله چې شي کوم ټاپې نه نن طالبان خلاف دی دا خبره هم دا پنځل اس کال دا لس کال دا مخکې من کوله اما خبرې نن دوی کې دا والا قسم دی دا و چې دوی د طالبانو سیاسون یا مثلا په دې پاکستان په خلاف خبرې کې دا موږ دا لس کال مخکې کړی تا کال مخکې من کوله ما خبر تر حالت من لوي نه کلی ساده اسلامي هو زره والا کې اسلامي هو دي زاب مندس هه مسلمانانو ته دا غوړ کو دا کار چې وی دی په باره کې دی خوري نه ویری کې الله ته توجه دی خو غپی شپی خو لکه موږ تاسو مسلمانان ته الله ته توجه کې دی په حق لري چې قسم دی دی او پاکستان لنګول تاسو باندې تل کفار مونږ مسلمانان یې دین لنګ خلک دی په مقابل کې خلکو سرونه پرې شو د اسلام په باره کې تاسو ټول نه نه دین سره نکاح به دړي خځه ول دا بیا کوي دوی کوم ایمان خبرې کوي دوی دا په حق لري چې خدای ته وګوره رسول ته وګوره سار دي صاحب بالکل الله سي ګنور شو کوم یو ګروي ز پاکستانی ما ز پښتون ز پاکستانی و هردا درته مبارک دی
دا اوس متوي چې پاکستان یې په پیسو خو دې په حاجت تراکا خو دې بيخي تاران ولي کوم هم والا کنه ایله رکو کې چشمه او دوري ځاله خو دې په جات تراشه خو دې تا دغه ته خوشاله لري د نرس نرس نکاو دي خرسه خزانه نکا اندغه دې خو دې په خوشاله راولا کنه هلمندس محترم ایو دانه دې مستقیم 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 خان په نوم دې د افغانستان بیرغ سره سپیکاټون را لګی د سرلاته د افغانستان بیرغ توهین څوګونه شیکوله او مونږه چاته اجازه نه ورکو قاری صاحب لږ وخرا کې یو څو خبرې مهمې دي دا کوم مهرباني کستا سي په یادېږي د پیښور ځنې ملایان او د کوټې ځنې ملایان کنه ډیر په مهارت باندې ډیر په مکرانه زول پاغه جړه کې د منبر په سر جړه او مغرزانه کنه دا سي یو مکر په شان لکه د کنچنۍ خزي په شان باندې چې دوی به د ملاتوب کې خپل یو مکر وای کو کنه بیا به ویل چې الته په افغانستان کې خزي بي عزت کیږي او دا کیږي وغه کیږي کنه زه اوس هغه ملایانو ته وایم چې یو ورځ خو د اوسه مردګا وراجک شه د منبر په سر و جاړه کنه چې اوس لکانو ته به دې کوي یو ورځ خو د خرز وراجک شه دا خبره خو وکه کنه چې اوس په پاکستان کې لکانو ته په جمعې په خطبه کې به ملا په جاړه نشي یا بس موږ دغه د افغانستان ملایان دغه بي غیرت چې ناشتي چې یو ورځ موږ د پاکستان خلاف یو خبره ونه کړل نن خو دا زه درته و ملا په کوم کتاب کې الک الک تر واده و د افغانستان ملا ته خو له غیرت پیدا کړ راجک شه منبر باندې سبا ته تلویزیون ته راوځه چې جهاد اوس په پاکستان روا دی الک الک ته په نکاح کیږي لواتت منه ده ته ملا د افغانستان ملا ده ته ځان ته امارت او شریعت اسلامي و اوس په تاکم له غیرت به پیدا شي کړ ته هم راپور ده شدا خبره هو وکړه دغه د پیښور ملایان دغه قانی چړي او دغه د کوټه والا چې د امیش به د منبر په سر باندې جمعې پورس باندې جړل چې هله اردو کاپیر ده پولیس کاپیر ده د افغانستان کې جهاد نن خو یو ورځ تاسو د جمعې پورس په منبر کې راپور ته شي و اس کنه چې الک الک ته په نکاح کیږي او تاسو مسلمانان به ورته ګوري او دا چې لا د ملا صاحبانو زامن ډېر ډولي ډولي دا چې د ملا صاحب زوی چا لاس نه نیولې جنازه نکاح وکړو یو غوی جنا تر انا نه وته یو غوی بس تر هغه چوکې تر اوره سي دی یو غوی نور دا شانه کوي یو غوی سر مغه وخت کې خو هغه چوکې کابل تر نه وته ویلې وای کابل د جنا تر هغه دروازه کابل ده کابل ته ورنه وځي خلاص خبره خطر سي دی وسکرار غلي دي دا باور باور یې ګیره تاویږي وطن خراب کړ بس منګ افغانان یو کار شو کوله من نور څه نو شو ور کوله په دغه ماده کې چې دوی پاس کړی دا قاری خوسته مولوی صاحب فضل رحمان ته په نکاح کوي شو نور دې موږ نه کملک ملک نه غواړي دا ته نه کوي دا څه خبره کوي روان دا چې ارتو نه جنکی راودي لګي لکان مجردین موږ به کی زیات لرو سیدا جنکی چې ارتو نه راودي لګي د پاکستان مشکل موږ نه لرو په یو ته آزاد موږ نه کوي چې موږ نه دی الک غواړي یو ما مين اور سره کوو دوه ما دې موږ سره وګو نه سي وګو نه سي یو ورته قاری خوسته ورته وخشي تاسو وخشي قاری صاحب مخانه یو معاملې موږ دوی سره کوو یو دا چې قاری خوسته ورته ورکو چې ملا فضل رحمان سره نکاح وتړي او د دې هغه کرکټر نو اته نو میدونې مې یاد وته اوا نسیم شاه نسیم شاه نسیم شاه بس من قانیا کاته په نکاح کو دا بدل بسره وکړو دا یو بدل موږ دوی سره کوو نو بدل نو بدل نو بدل نو بدل نو بدل نو بدل نه یو مې زمونږ چې څوک کنيان ول هغه جرمني کې دي هلته اوس هغه شوي دي چې قبولي اخیستی ده کیا زه دا یوه خبره دی ته کوم که تاسو زمونږ سره معامله کوئ پاکستانیانو ګلخانیانو نسیم شاه به قانع صاحب ته په نکاح کو او موږ به قاري بیلچه تاسو ته درکړو فضل رحمان سره به نکاح وتړي اوس راو نور به موږ نه لکان نه غواړي جنکیان چې هر څومره فضل رحمان ته قاري بیلچه ته نه په نکاح کوي هغه ته په نکاح کوي الحمدلله نشته موږ کې نه راو دوه قانون پاس کړی موږ کې نشته د مې قانون پاس کړی زمنګ د افغانستان د سیاسي قانون د جلوی په تور غونډه غي ته نشو ورکول یا غي شي ته ولې ځکه غي قانون پاس کړی دی زه تاسو ته یو خبره کوم قاری صاحب زمنګ د افغانستان اساسي قانون تاسو وګورئ یو کلمه پکې د اسلام خلاف نشته ده د قران خلاف پکې یو کلمه هم نشته زمنګ د افغانستان اساسي قانون ټول د اسلام د قران کریم د احکام په بنسټ باندې جوړ شوی ده په دې کې یو شی خلاف د اسلام نشته نو موږ دا یو معاملې شو کولای ورور چې بس اسمت قانیه ته دی خپل کرکټر راولي او موږ دا قاری بیلچه ورکو مولوی فضل رحمان سره به نکاح وته یو دا به ډېر ښه په درځ دروست کې راځه وادي نکاح پلار مې قاری صاحب ته ولې د شان را وده وي دلته یو بل جان درال مبین ته دونه ژراګات د شان واده کوي چې د شان باندې سم چې یو بس قاری صاحب زه په خدای د زړه نه جنرال مبین ته احترام لرم یو ولا نه سره دی ولا وس نر نر کارونه کوي سړی ګوري سړی په خوشاله شي دښمن چې دی ګوره دښمن چې دی نر وی صفات به کوي غیرت به یادوي هر څه به کوي په دې طالبانو کې په مبارزینو کې دغه جنرال مبین دلته موږ سره په فیسبوک باندې مبارزه کوله
من اکثر وخت دا فکر کوم چې الکه دا بم کې د شپه فکر باندې چې د پنجاب په فکر باندې خو کورې ودان په دې بارانونو کې په دې سیلابونو کې منډي وه هلي هغه څونه چې د وسه کېدل د دې بیچاره اندوغه تعلیم ده اندوم نه وسه کیږي ګوره د مبین خبره زتا ایسته کوم خو وطن دو سړی ده په وطن یې زړه سوځيږي د پاکستان د ایسای خلاف سړی ده زما د زړه سر ده که څه هم منګه په دې فیسبوک باندې ښکارا دښمنی سره کړی د مبین سره اما تاسو باور په خدای وکړئ چې په زړه کې ورته احترام لرم که زما هغه غوري داسې دولاسه سلام درته کوم مبین ورو نه هغه ډیر ښه هغه په تلویزیون کې ډیر ښه قسم می برابر کړه ټو ټیک ټاک نه ډاکته آفرین کور یو دانځم په دې تاریخ کې دا سیمه دوکي کنه فکر یې مونږه حمایت کوو ټول لکه مونږ د چانه حمایت کړه زوال ما په دې ټیک ټاک کې تاسو د مبین دا ویډیو وګورئ بيخي وایرل شولا ټول ځوانانو شیر کړل ټول وطن دوست ځوانانو شیر کړل ټول مبارزونو شیر کړی دا په دې باندې نظام خوشاله يم تم خوشاله او د ټول هغه طالبانو نه مې دغه خواهش ده چې ګوري د خپل وطن سره جفا مکووي د دغه پنجاب د نوکرین ځان خلاص کړي دغه وغانان چې څه تاسو نه خپدي دا ټول ساتي وطن ته بیرته راځي دا ټول ستاسو لاسونه مچ کوي چې تاسو د پاکستان خلاف ودرېږئ او والله بلا چې دغه طالبانو ستاسو کې لاسونه خلک مچ چې تاسو د خپل حکومت د خپل خلکو قدر وکړي خپل بیرغ پر رسمیت باندې وپیژني خپل خويندې مې نه پریدو چې مکتبونو ته لاړ شي تعلیم پرې وکړي تر څو پورې به موږ د دې دغه دالو ته منتظر اوسېږو د دې شپخانه ته به زما ستاسو خور رواني هلته به بسترې دا ډېر شرم ځای ده دا خبرې مې ورونو په دې باندې وکړلې د مبین صاحب پورې خبره راغله الله تعالی دې ورته عمر ورکړي تکړه سړی دی او پاتې شو دغه ځینې بېناموسه قاري بیل چغونې خلک دا بس موږ ملا ډیزلي ته په نکاح ورکو وروره ولول مرور هم نشته دی بدل دی که قانې صاحب ته کرکټر راکړي موږ به دا هغې ته درکړو به مې له خلاص ده قاري صاحب نکاح بیا بیا ته ورته وتړې نو قانې اکا سره بیا وسله غټه وسله د خره ده صحیح مطلب د دنیا د ترینه کومه بیا تر اول کوم یو بل ځکه قاری خو ساکای به وروي ګو هغه د ملاړي زلین ته کوکوګان به تر ټول کو ولا کو المندا صاحب ورکش ګوره موږ لایف کې پریده نور ځان غلې کې کار نه ده دا ښه کار نه ده دا ښه کار نه ده موږ په پاکي پاکي تا ټول کړه کنه څوک دې چاته واده کړو ودل دې مخ ضیا رحمان ضیا رحمان سلارزوی وایي چې نسیم شاه زما د وروره نه نسیم شاه من قانی صاحب ته په نکاح کړی دی او خپل قاري خوستی چې دی دا موږ هغه ته ورکوو ملا ډیزلي ته دا معامله دلته په فیسبوک کې وشوله او دا ډیل موږ د هغې ته او هغې سره م شرط دا ایښی دی چې نور به موږ نهکه ملک نه غواړئ جلکیانې چار څونه دي موږ تابعدار یو راویلې یو مجردین ښه ډېر دي هغه ته به زنګ ووهو چې ورته موږ ستاسې وکیل نه دی د مجردانو وکیل سیلاب صاحب ته سیلاب صاحب ته به زنګ ونیسو چې یو لیست درسره ونیسه بس لاړ شه دا د پیغلو لیست پېښور نه رابار کړه لاور ما اور ته داسې کوټه باندې راتاو شه د خدای د هغې خوا به سیلاب صاحب دومره ثواب وګټي سیلاب صاحب خبر کړه ورته یو لیست درسره واخله لاړ شه د مجردانو واجب بصیر صاحب هغوی بیا دغه به مخته دي چې په قرض کې مر کړي دي ګلجان اور وعلیکم السلام سلام شوور خبر لاړه خبر لاړه بخت زراغلم کورته او په دنیا کې با دا اولین ځل لمړی سب شي چې د پاکستان په 1900 به کې د الکانو جنکانو اغا خپل پارلمان ته ولند کې وکړي وا په البته په نحسل به کې نو بیا هغه وخت کې رچ لچ د لکو جلی با د لکو لک بواد نه کیږي او د جلی بنه کیږي نو بیا هغه ارمان امریکایانو هغه ارمان هغه بیا پرک او هغه قانوني پاس کې د لک بد لک سره او جلی بد جلی سره اے مسلمانانو سر مازغه مې دویش له درد چې دا کم یو وای چې وس افغانان بی عزت دي او بی غیرت دي د سیو خبره کوي سوځي مې پړق وچ او لمپزمکه کې د نن نشلمه اے مسلمانانو تاسو خپل عزت ته وګوري تاسو خپل ارمی اندغه امارات ارمی ولاکه د غره بیغیرتی د غوی غوندي بیغیرته کار دی د دې د ارمی غوندي بیغیرته کار تر اوسه ولاکه کړی یا د جمهوریت ولاکه کړی یا جمعیتیانو ازبیانو په نوم چې افغان دی غی کړی دسه و ورور دا سرنګ ارمی د چارمی تلې د لاور د ایران منډي دروازې ته ولاړه ده
دا خو خپله د خپل د بیرغ یې بیزتی کړې ده او دا یې هغه کړی دلته دې د هلک او د هلک هر سړی به ځي او بل سره به لبچوشي کوي بازار کې څنګه چل دی قانون پاس شوی دی و ملایانو تاسو چیر تاسې که دین وایي که دین رښتینی دین نو اوس به تاسو دغه شته لیدونکو نه پروته یا دغه چې دغه آینده د خلکو وري یا دا کوم چې د خلکو اوس نظرونه شریکوي څه جواب لري څه هغه لري زه تاسو حیران یم پاری صاحب د پاکستان ملایان چې کوم دي دغه دا کوړی کدی دغه دا کوړی ورغه خواته خو چې کوم په دې ګلخانانو منطقه کې دا پښتانه ملایان چې په خوده دا دي ته خوشاله دي ته ولې دوی موږ خدام درسو کې دا چونی منی وهل وستا بل پاس وس نس به آزاد وو نه موږ په بازار کې سپریږي یا خدای پاک نه میجار کی وی وی دا څومره غلط کار دی زنه په یګم د وزګوره وزګوره د دې بنا مدني پهلان راځي شي نبا د پانتونونو شاګردان راجک شي نبا کوم استادان راجک شي نبا کوم رایته راجک شي نبا کوم ګوره ای دا خو ولس دی دا خو ولایتونه دی دا خو غدې کنه دا خل مشتیره ود دي ولې تر اوسه د دین دین او د اسلام او د شریعت او د اسلامي اسلامي ناري ولې خو زده غزه کیو کی کنه ولې ولې غلي دي مسلمانانو جواب راکی ولې نو وای چور ود نر د نر واده آیا تاسو خپل دغه قاضي سیب چې شپې زی خپل کوټه وي څنګه چې دا خپل قضې ته څه وي چې تما سره اوسېګه هغه وي تاسو څنګه قانون پاس کړی دی زبتا سره اوسېګم خو زبم لا شم خصوص بل خبره هلمندې سیب بخنه غواړم ته خبرې کې بل خبره دی جبسیر ویلې چې یو انجلا په قانون پورې خندلې دی انجلا به نه خاندي انجلا وایي چې زما په سر کې مازغشته دی قاضي سیب په سر کې مازغنشته زما په سر کې مازغشته په دغه ارمي کې مازغنشته دا څنګه ارمی د مسلمانانو د وسالک اولک دا ارمی که خپل کوړ ته لاړ شي دا خدای مغه قانون د لاندې چې دا قانون نه پاس کړي مغه ارمی د لاس لاندې کار پولیس ارمی دا ټول خدای وځي خپل خو مند د خپل کورنۍ ته یا نور ملکونو ته یا نور خلکو ته څه جواب لري په دلیل د منطق زغه زنه په یګم چې ولې تاسو غلی یاستي منګه ملک از منګه خو تیګه کار کوي مسجد تم از منګه غکړي په مسجد په خدای ننګرهار کې هغه کې دنیا مسجدونه منګه غشته دا څنګه د دې هر څه مسلمان دی رامند دی د دې مسلمانانه دا راسي پاری صاحب یو خبر دی خپل ملایان ته کوم یو خبر دی خپل ملایان ته کوم وس د اسلام په نامه یا د شریعت په نامه باندې خپل ملک تبا تبا کوم وس خدای قدرت تر کړه دی په چوکي باندې ناس وسیږي منګه وسم په داستاس نظام باندې بیا هم شکر باسو بیا هم شکر باسو دومره به ناموسه خو نه استیله کده دی غونې چې د الک الک ما به نکاح کوي زم یو افغانی په غیرت دومره به غیرت نه دی زم په طالبانو کې دومره به غیرت سره نه چا غوي چې الک دی د الک سره نکاح وکي افغانه که هر څونه به غیرت شي خو دا کار نه کوي موږ وسم د دغه نظام تابعداري کوو د دغه نظام تر شا دریږو خو تاسو ګورئ یو خار وکي دا خپل بیرغ په رسمیت وپیژني دا خپل واحد ملت په رسمیت وپیژني دا خپل تیر اردو ته اردو وایس دا خپل تیز نظامیانو ته نظامیان وایس دا مراوړي دورونو په غونډه په شپ کې په څنګه در سره ودروي کنه قسم درته کوم چې شل والے کرځای لاړ پاکستان ته هم ورور نشو اشرف غنی لاړ ورور ته ورور نشو چنن پاکستانی په دې باندې پوښتې چې ته یو قوي اردو جوړه په افغانستان کې کاغه د ملا ایبت الله تر لاس لاندې او کاغه د قزمات تر لاس لاندې استا تر لاس لاندې باندې قسم په خدای چې بیا وستا په دې کابل کې چاودنی وي بیا وستا پلچکونه لزول کیږي بیا به داعش قوي کیږي بیا وستا په ځد باندې یو بل ډله پاکستان جوړي کاغه په دې باندې پوښتې چې امارات نن یو قوي اردو جوړي یو قوي پولیس نظام جوړي یو قوي امنیت په افغانستان کې راوسته خو دې ته نه پریږدي پاکستانی هیڅ کله ته نه پریږدي زه په دې باندې ډایرګم تاسو ګوري زما یو پیغام ده تاسو خدای دې وکړي چې موبین ته خلک ورسي دې موبین ته احتیاط کوه په هر رقم باندې چی وژنې دي دا خبره تاسو ګورئ زه نظامی ما زه تحلیل دغه کوم چې موبین په دغه یو خبره باندې د موبین ژوند ته خطر ده هیڅ شی نه ده موږ دا څه پس کندی اجي دا هیڅ شی نشي کولای دا تاسو ګورئ دې باندې قصې په کار دي نه راځي چې زه تاسو خبره وکم په ټول امارت کې چې یګانه سړی چې هغه د خپل د زړه بڑا سوې است خپل د زړه خبره د وطندارانو د زړه خبره وکړه هغه یګانه سړی چې موبینو چې دا خبره وکړه بل ما دا سي طالبونه دي چې هغه ولې و چې یاره دغه رښتیا ده موبین په حق ده دا خبره وکړه خلک ډار کړي د غزنی طالبان قومندانان هم په دې باندې کویږي چې زمنګ مکتب پر خودل نه معنا څه معنا لري انا دا موږ په جهل کې پاتې کېدل موږ د وطن سره مینه نه لرو زموږ خوینه مینه لري همداسې بي سي واده پاتې موږ د همدې تورخم په دروازه کې ولاړو سې د یو پاسپورت قیمت $2000 تر رسیدي د یو پاکستانی ویزه قیمت $1200 تر رسیدلی دی د پاکستان لپاره دا بهترین بزنس دی چې $1200 ویزه واخلي بیا ته په تورخم باندې تیر شي بیا ته پاکستان کې درې لک سره لک کالدار یو ډاکټر ته ورکې دا د هغه لپاره ډیر ښه بزنس دی هغه همیش وایي چې ستا په کابل ښار کې مکتب نه اوسېږي پانتون نه اوسېږي تلار چې د هغه دروازې محتاج اوسېږي شپخانه نه اوسېږي و طالب ته په دې باندې ولا سره خلاص ما جنگ طالب ته سره په چی شي دی
زما جنگ تا سره په دې باندې ته ماته چوکۍ راکړه، زما جنگ تا سره په دې باندې دی چې ته خپل خویندې میندې د خپل وطن پرېږدو چې تعلیم وکړي، هغه ډاکټر شي، هغه انجینر شي، هغه دې ملک ته کار وکړي. زما جنگ تا سره په دې باندې دی چې خپل ملت ته ملت ووایه. زما جنگ تا سره په دې چې خپل ملي بیرغ ته ملي بیرغ ووایه. زما جنگ تا سره په دې دی چې ماته چوکۍ راکړه. یاره دا چوکۍ دې تاته مبارکي، دا ولایت دې تاته مبارکي، دا وزارت دې تاته مبارکي، دا لنکوزر دې تاته مبارکي. موږ شل کاله دا حکومت کړی، موږ د دې چوکۍ خوند لیدلی دی، او اوس یې شوق هم نه کوو، ولاکې کوو، په خدای کوي، خو وطن شوق کوو، د وطن سره لیوانۍ مینه لرو. دغه ځوانان چې دلته ناست دي په دې لایف کې راځي، دا لیوانیان نه دي، د دې مازغه نه دي خراب، چې هر روزه راځي، پیسې خپلې مصرفوي، انټرنټ خپل مصرفوي. په دغه نه وخت کې په خارج کې موږ په ساعت کې کم از کم $45 کار کوو، اما موږ دلته راځو د وطنوالو د پوهاوي په خاطر باندې کینو، چې وطنوالو معامله دغسې ده. هغې هلکان هلکانو ته ودی، زما ملا ته تر اوسه د خپل وطن ښځه تعلیم ته نه پرېږدې. و طالب جان، زه تاته دا خبره کوم چې هغوی جنکیانو جنکیانو ته ودی په اساسي قانون کې خپل ځای ورکړي، چې هلک دې هلک ته په نکاح شي، او ته دونه نه کوې چې خپل وطندار ته ووایه چې زه لاړ شه مکتب ته لاړ شه. یو بغاوت خو طالب قومندان وکړه، یو والي د طالبانو خو دې راولا شو، ودي وایي چې ورور نن په پلاني ولایت کې ورور ځئ، ټول نورو ښځو ته اجازه خپل مکتبونو ته لاړ شي، څوک به مخ را وګرځي. زما که د ننګرهار خلک، د لغمان خلک، د پکتیا خلک، په ټول په یو ورځ باندې راوځي او ووایي چې ورور نن موږ خپل اولادونه مکتب ته لیږو، دا طالب مخې ته ودرېږي. قسم په خدای کې دا طالب مخې ته ودرېږي. ګورئ، زه دونه ایمان لرم که چیرې د افغانستان په یو ولایت کې خلک په جمع باندې ووایي چې هلکه موږ سبا خپل اولادونه مکتب ته لیږو، خپلې خویندې میندې مکتب ته لیږو، په ولاکه دا طالب مخې ته ودرېږي. هغه خود غرضه کړی چې هغه نه غواړي افغانستان جوړ شي، وطن جوړ شي، او خلک مو تعلیم یافته شي. موږ همیش دغسې په جهل کې پاتې شو، جاهله اوسېږو. هغه خلک شته دي، هغه د عیسای زامن دي، هغه مخکې هم د عیسای دپاره کار کوو، اوس یې هم کار کوو. سابقه لنډغر هم د دوی زامن و، اوسني لنډغر چې کوم په طالبانو کې دي، دا هم د دوی زامن دي. دغه به طالبان هم وپېژني، طالبان یې هم وپېژني. دا د دوی په سب کې چې څوک د عیسای دپاره کار کوي، د پاکستان دپاره کار کوي، طالبانو دا خلک وپېژني. د دغې ترور شروع کوي، د دغې اوشتل شروع کوي. اکبر جهاد دغه دی چې تاسې د خپل سپوپو نه دغه خلک ایسته کوي، چې دا څوک د تعلیم مخالفت کوي، څوک د دې مخالفت کوي چې ولې زما لوګر ته یو پل جوړ شي، ولې د محمد اغې ولسوالۍ یو سړک جوړ شي. عجیبه خبره داسې ده، داسې ده چې په افغانستان کې داسې یو څه روان دي لکه څنګه چې تا خپل خبرو کې یاده کړله چې ته مکتب ته مه ځه. اوس ورور چې مکتب ته نه ځې، خو سبا ستا خپل اګوز یو ښځه که تعلیم یافته یې، هغه خپل کولی شي اولاد ته لبېتې یا مونځ یا هغه هر څه. ما خپل مور نه مونځ زده کړی و، چې لاړم ملانه مې زده کړه، همغه شی و. نو خبره داسې ده چې دغسې یو تعلیم یافته غونډه محشره شي کولی چې تعلیم یافته یې کړي، او بل داسې دی چې ډاکټر ته خپل ولري، دا به څنګه عزت وي چې زه خپل وطن کې خپل بچیان یا خپل ورونه خویندې یا هغه ته پرې نه دم. نو بیا هغه زه ورم بل ملک ته او هلته بیا یا لکه ما سره سیاست دی، ما ته وایي ته لورې هلته هغه کې ودرېږه، دا دننه چکاپ کوي. ښه، نو ته بیا آیا دغه چکاپ ته بیا په کوم نظر ګورې زړګیا، چې هغه ستا د دښمن هېواد هم دی، چې ستا د په کرکټ والا باندې، ستا په فوجیانو باندې، ستا په قاضي باندې، ستا په ملا باندې، مسجد باندې احتیا هغه نه کوي، هېڅ رحم نه لري. نو بیا هغې نه ته څه توقع لري؟ نو زه فکر کوم چې دوی ډېره یو اشتباه کوي، او دا واقعت خبرې دا یعنی داسې دی چې د دوی خپل دغه قدرت یې کمیږي. او یو خبره څو خبرې درته کوم. یوه خبره دا ده چې د افغانستان بېرته پخوانی نظام به هغه کوم هغه چې دي هغوی به هوایي فضا بېرته همغې ته ورکوي، او دلته به یو عامه شموله نظام راځي، دا نو به ټول راځي. ګوره، دا د امریکا یو سیاست دی. عجیبه سیره، تا خو خپله په هغه کې ډېر هغه کړی صاحب هلمندی دی یا دا بل ورور دی. نو مثال دا، دلته یو عامه شمول نظام راځي، بیا یو لویه جرګه جوړي، هغې کې بیا خپل ډلې ډلې راټولوي، بیا دلته مطلب بیا ورو ورو بل د هغې څنګه اسلامي نظام نام به یا نوم ورکوي، یا به ورته وایي چې بس وروره انتخابات به کوو خو اسلامي نظام به یې، دا ومني چې انتخابات به کوي خو اسلامي نظام به یې. نو بیا چې دا خو کوي ملګري نه غواړي کمنټونه کوي چې موضوع ته راشي. موضوع هم دلته د موضوع ورونو زمونږ نن دا د پاکستان د نوی بل په حال په اکړه ده چې څنګه الک الک سره واده کوي او ښځه د ښځو سره واده کوي. ضیاءالرحمن سلامزي لیکلي دي، ضیاءالرحمن سرازي لیکلي، صافی صاحب ولې لایف وته نه راځي؟ لږ مشکلات شته دي، نو په دې خاطر باندې دا دونه وخت موږ هم دا طالبانو حکومت ته کتل چې دوی څه شی کوي. دا یو کال مو په دې باندې صبر کړی و، تاسې ودرې چې یو کال دا خلک موږ پرېږدو چې وطن دپاره څه شی کوي، کومه خښته په خښتې باندې نږدي نږدي، کوم سړک جوړوي، کوم مکتب جوړوي، څه کوي. اوس نو یو کال یې پوره شو، نیوکې هم پرې وشو کولی، او دا زمونږ سالمه حق دی چې موږ په هر چا باندې نیوکه کوو. ولې موږ په اشرف غني باندې نیوکې نه کولې؟ موږ چې ورلایف ته مخکې راتلو په 15 کاله یا په 10 کاله په 8 کاله دوره کې د اشرف غني باندې موږ نیوکې کولې، د اردو په قومندانانو مو نیوکې کولې، په پولیسو مو نیوکې کولې، په امنیت مو نیوکې کولې. اوس طالبه په تا هم کوو، تا نه هم نه ډارېږو، ولا چې په تا باندې مو کوم چې طالبه دغه کار دې غلط دی. خو یوه خبره کوم چې نسیم شاه به عصمت قانع ته په نکاح کوو، قاري بیلچه به وروره
ملا فضل الرحمن ته په نکاح کو په دې کې به طالبانو تاسې موږ سره موافقه کوئ کنی دا ټول مبارزین به ستاسې مخالف وي. هغه دی زما دا د خندا خندا شیان ډېر خوښېږي خو دغه بل وروره مغه دی.